الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على خير البرية محمد وآله الطيبين الطاهرين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا الفرائض وعلموها الناس فإنها نصف العلم. دا کتاب خطبه ده، او په خطبه کې حدیث مبارک راوړو، نو برکت د پاره راوړی دی، او په دې کې د علمي میراث د پاره ترغیب دی او تیزول دی. پکې په خطبه کې داسې خبره کول چې راتلونکي مضمون ته پکې اشاره وي، نو دې ته براءة الاستهلال وي. استهلال دا ړومبی شپې دا میاشت چې ښکاره شي، نو څوک یې ویني او څوک یې نه ویني، نو چې چا لیدلی وي نو هغه نه نور خلک تپوس کوي کم دا، نو دې وي هغه ده او هغه ده، ګوته ورته نیسي. نو چې چا نه ده لیدلی نو هغه هم خبرې کوي کم ده، او چې چا لیدلی هغه وایي هغه ده. نو د میاشتې د لیدلو په وخت کې هغه او دغه دا خبرې اترې، دا براءة الاستهلال دی. نو په خطبه کې داسې خبره راوړل چې راتلونکي مضمون ته پکې اشاره دی ته براءة الاستهلال وایي. په دې خطبه کې دا حدیث راوړل دې ته اشاره ده چې دا کتاب مخکې را روان دی، نو دا د علم الفرائض دی، دا د میراث کتاب دی. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، پیغمبر علیہ السلام فرمائلی دی: تعلم الفرائض، تاسو فرائض دکے، وعلموها الناس، او د دې تعلیم خلق تورکے، دا پخپل باندز دکے او بلتے تعلیم ورکے. فإنها نصف العلم، زکه چې دا علم میراث دا نصف علم دی. بیا وی قال علماؤنا رحمهم الله تعالی: تتعلق بترکة المیت حقوق اربعة، د مړي په حق ترکې پورې حقوق اربعة متعلق کیږي. ناول دا خبر زده کا چې د علم الفرائض تا دا فرائض ولې ویلې شوې دي، او د دې علم اهمیت څومره دی. فرائض دې دے کې دا حدیث مبارک راغلی چې تعلم الفرائض، تاسو فرائض زده کې، وعلمو هالناس، او خلق تر دې تعلیم ورکه. فإنها نصف العلم، دا نصف علم دی. نو دا روایت د فقهاو دی، او روایت د محدثین بل شان دی. هغه محدثین والا روایت دا چې تعلم الفرائض وعلموه، وعلموه الناس فإنه نصف العلم. نو یو حدیث کې مؤنث او بل ځای کې مذکر ذکر کیږي، نو که مراد د فرائضنا فرائض الله تعالی علی عباده والسنن المشتملة علی الاوامر والنواهی، نو فتانیس الزمیر ظاهر،
که د علم نه د د فرایض نه مراد فرایض د الله چې هغه سنت او مستحب او امر او نهی ټول دي، نو دا جمع ده او جمع ته ضمیر د مؤنث راجع کیږي. او که په دې باندې علم مصطلح علم الفرائض مصطلح تینا مراد شي، نو بیا تانیس په اعتبار ده دی چې علم مصدر دی، مذکر ضمیر هم ولا روړی شي مؤنث هم ولا روړی شي. دا علم بیا مصدر دی، مذکر هم ورته راجع کیږي او مؤنث هم. نو علم الفرائض زده کې خلقو ته اوخه، فانه نصف العلم، دا نصف علم دی. نو په دې ده کې دا نصف علم اشاره دی تر چې دا علم ډیر لوی اهمیت لري. نو د دې په باره کې د علم میراث په باره کې احادیث راغلي دي. یو روایت دی دا ابو هريره رضی الله تعالی عنہ، وی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم: تعلموا الفرائض وعلموا الناس فانه نصف العلم وانه ينسى وهو اول ما ينزع عن امتي. معنا درزی پیغمبر علیہ السلام فرمایلی دی چې علم الفرائض دکه خلقو ته اوخه دا نصف علم دی، او دا به ایرولی شي. اول دا علم دی چې د امت نه به اوزي، نور علمونه به وي، او علم میراث به اول د خلقو نه ایر شي. دویم حدیث تبرانی په اوسط کې راوړی دی مرفوعا: تعلم القرآن والفرائض وعلموها الناس. تعلم القرآن والفرائض، تاسو قرآن مزدکه او فرائض میراث مزدکه او خلقو ته اوخه. دریم حدیث دارمی روڑه دی عن عمر مرفوعا: تعلم الفرائض كما تعلمون القرآن. میراث داس زکه لکه څنګه چې قرآن زدکوه. نمبر چار فی روایت عمر رضی الله تعالی عنه: تعلم الفرائض فإنها من دينكم. فرائض دکه زکه دا ستاسو د دین حصه ده. او نمبر پانچ عن ابن مسعود رضی الله تعالی عنه مرفوعا: من قرأ القرآن فليتعلم الفرائض. څوک چې قرآن وی نو علم الفرائض میراث دی ورسره زده کوي. نمبر چی عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمای: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا العلم وعلموه الناس، تعلموا الفرائض وعلموها الناس، فإن امرؤ مقبوض. زيو سليم زبدرنا وفات شما سيقبض العلم، علم بدرنا قبض شي، ويظهر الفتن، فتنة بخكارشي، حتى يختلف اثنان في فريضة. دوكسان بدا ميراس با مسلك مختلف شي، لا يجدان أحدا يفصل بينهما. دریم کس بدا سی او کس نه پیدا کیږي چې دیل فیصله وکي. او اووم نمبر فضیلت د علم: عن ابي هريره مرفوعا: وان مثل العالم الذي لا يعلم الفرائض. مثال د اغه عالم چې میراثي نی ویلې كمثل البرنس لا راس له، لکه تشه ټوپی ده او سر پکې نشته. کم عالم چې میراث نه دی ویلې. ابو هريره رضي الله تعالى عنه وي پیغمبر علیہ السلام فرمی: یہ مثل العالم الذي لا يعلم الفرائض. مثال دا اغه عالم چې علم الفرائض نه دی ویلې. كمثل البرنس په شان ته د تش ټوپې دی، لا راس له، چې سر پکې نی نه، چې سر پکې نی نه پته شه ټوپې سو. او اتم حدیث دا عبد الله ابن مسعود دی: من لم يتعلم الفرائض فيما يفضل اهل الباديه. چې علم الفرائض نه ویلې نه دی د بانډیسیانو نه، پس کې پورته دی سم بانډیسی بیا علم دی. نو دا اته احادیث په دې دی کې د علمي میراث په فضیلت کې راغلي دي.
نو کم علم چه سمره اهم او مؤکد وی دا اغی علم حاصل ولم اقمر فضیلت او اهمیت لري. نو دا احادیث دا علمی میراث دا اهمیت دا پارا یو سو احادیث دی. مشت نمور خروار نور بم پکی دیر وی خو بس دا اتا دلتا که دا بس دی اتا احادیث پکی را لی. دی علم الفرائز تا علم الفرائز ولی وی وی دا فرائز جمع دا فریزتن دا پا وزن که فعیلتن دی من الفرض او پا لغت که پا گنو معنو باندی رازی. یو معنا تقدیر دا اندازه کول لکه یو سړی دی او هغه نکاح وکړله او ښځې له مهر مقرر کړی دی او کویدن اوشو ناګانه بس پړه کې را لوې دا جینۍ نه کوم بله بیا چېرته خوښه کړي دا نه کوي نو اوس چې بله کوي او دا پرېږدي نو دې جینۍ له چې طلاق ورکوي نو دی به وله نیم مهر ورکوي چې څونه مهر یې مقرر کړی دی نیم به وله ورکوي. نو الله پاک فرمایي فنصف ما فرضتم فنصف ما فرضتم سو نصف ما قدرتم چې څونه دې وله مقرر کړی دا هغې نیم وله ورکه. فرضتم په معنی د قدرتم او دا فرض په معنی د قطع راځي لکه نصیبا مفروضه نصیبا مقطوعه دا قطع شوې ده د نورو حصو نه دا کټ شوله د یو یو وارث خپله حصه د نورو حصو نه کټ شوې ده محدود ده. او دریم نمبر فرض په معنا د اعطا بلا عوض ده لکه یو سړی راغی او بل ته یې وی ما له لږې خیراتي پیسې راکړه غریب یم اوړه راکړه نشته هغه ورته یې نشته وی چې خیراتي نه داکړې نو قرض راکړه هغه ورته یې نشته نو قرض یې هم ورنکې. نو عرب داسې موقع کې وی ما اصبت منه فرزن ولا قرزن د فلاني مال نه اسې راکړې ما اصبت منه فرزن نه بلا عوض سراکل ولا قرضن او نه په عوض او په بدل باندې سراکل هیڅ شی امرا نه کړ. او څلورم معنا د فرض انزال ده پیغمبر علیه السلام چې له مکې مکرمې نه هجرت وکړ هدا سې له مکې د حتی ورسید چې بس اوس مکه پنا کېږي نو دې مکې ته یې مخ راواړو نو وی جړل او مکې ته وی د خدای په خارونو کې د ټولو نه ماته محبوب خار ته وی که ستا اهل زه په استو مجبوره کړی نه وی نو زه به تا نه وتلی نومه مکې ته وویل. مکې پسې خفه کېده هر چا ته خپل کور کلی محبوب دی کور کلی پسې خلک خفه کېږي. نو پیغمبر علیه السلام ورله تسلی ورکړله ان الذي فرض عليك القران لرادك الى معاد ان الذي فرض عليك القران بيشك اغ الله انزل عليك القران فرض بما ان انزل لي جتات قران نازل كده لرادك الى معاد دي دي تبدي بيا دوباره راوري ندا فتح مكه پرزبان مكه تبيا راوسته يا خد مكه نه هجرت او کلاړه او يا مكه تبيا فاتحانه انداز کراوي مکه پسې خفه مخفه کېږه بیا به دې خدای راولي. زه خدای هم حج له بوزه نو د بیت الله په دیوال دا آیات ولي که نه چې د آخر کې سړی را روان وي د بیت الله نه نو سترګو نه اوښکې روان وي چې مکه پاتې شو بیت الله پاتې شو زه تې لاړم چې ورپسې جاړې خدای وایي بیا به دې راولم و ته په بیت الله په دیوال دا په ګوته اسې ولیکه په قلم مه لیکه چې چا دا ولیکه نو خدای به بیا حج له بوزي. ان الذي فرض عليك القران لرادك الى معاد کلاړې بیا به ولیکې. نو دا په معنا د انزال دی او په معنا د بیان هم دی.
د پیغمبر علیه السلام د بیبیانې په یو ځل نه بیبیانې موجود وي او پیغمبر علیه السلام د ټولو بیبیانو ډیر خوښو نو د مازیګر کې به پیغمبر علیه السلام په دې ټولو بیبیانو داسې لږ لږ چکر ولګو او یوې یوې سره به ودرېده تپوس پوښتنه به یې کوله که څه ضرورت و نه هغوی به ورته وینا وکړه او ډېر به نه ایسارېده ځکه نه بیبیانې دي او یوې یوې سره لږ لږ ساته ودرېده به ولاړه ولاړه خبره اتره به کېدله نو زینب بیبی چې ونه هغې خو داسې نه وی چې ما سره لږ ډېر ایسار شه خو هغې یو چل وکړه د پیغمبر علیه السلام شاد ډېر خوښ و چې څنګه به پیغمبر علیه السلام تشریف راوړ نو دې به وله شاد ورکړه نو هغه شاد به پیغمبر علیه السلام لږ لږ خوړل او ولاړ نو د نورو په نسبت به دې کره وخت زیات تیر شو دا به خوشحاله شوه چې پیغمبر علیه السلام من کره وخت ډېر تیر کړ اوس دا نورې بیبیانې داسې نه شي ویلي چې ته هلته وخت دونه ولې تیرې که دا اوسنی وي نو ته چې دا هلته ولې وخت تیرې نور وخت خو هلته نه تیرې کنی نو اوسنی خو نه وي خو ډېرې په ادب وي د پیغمبر علیه السلام بیبیانې نو دې نه شو ویلی چې دغلته دا ډېر وخت ولې تیرې یو حفصه بیبي وه او یو عایشه بیبي وه دوی میټینګ وکړو وی چې پیغمبر علیه السلام من کره راشي نو زه به ورته وایم چې د الله محبوبه د مغافیرو بوی د نه ځي مغافیر د یو بوټي نوم دی چې د شاتو مچۍ پکې نی او د هغې نه لږ شان سوړ بوی ځي نو پیغمبر علیه السلام وایي چې ما خو مغافیر نه دي خوړلی زه به ورته وایم شاید چې تا شات خوړلی وي او د شاتو مچۍ په مغافیرو ناست دا به هغه شاتو کې بوی و دا به نه وایم چې زینب بیبي کره د شات خوړلی وی چې ما له راشي زه به داسې وایم چې تا له درشي ته ورته ووایه چې زه ورته دواړه ورته وایي نو بس یقین به یې راشي چې ما شات خوړلی او شاتو مچۍ په مغافیرو ناست او هغه بوی کوي او بوی مې نه دی خوښ بیا به شات نه خورم هغې کره بس ډېر وخت نه تېری چل ولې وسره جوړ کړو بس پیغمبر علیه السلام یوې کره ورغې وی بوی نه دی او بلې کره ورغې وی بوی نه دی وی ښه ده بیا شات نه خورم دې خو خپل میټینګ او خپل سازش کې کامیابې شوې او پیغمبر علیه السلام قسم وکړ بس بیا به شات نه خورم اوس الله پاک آیات راولېږه لم تحرم ما احل الله لك ولی حرام په ځان هغه شی چې الله درله حلال کړی دی شات خو حلال دی خوره نو تا د بیبیانو لپاره په ځان حرام کړل او قد فرض الله لکم تحلة ایمانکم قد فرض الله الله بیان کړی دی لکم تاسو ته تحلة ایمانکم د قسم ماتول قسم مات کا د قسم کفاره ورکو شات خورا او په معنا د احلال هم راځي ما کان علی النبی من حرج فیما فرض الله له ای احل الله له په نبی باندې هیڅ حرج نشته په هغه څه کې چې الله ورته حلال کړی دي نو دا ټولې لغوي معنی په اصطلاحي معنا کې موجود دي ګوره دا میراث چې د مړي نه پاتې شو دی جمدي ته ورکیږي نو لومبنۍ لغوي معنا وګوره په معنا د تقدیر دی نو دا میراث کې حصے مقدرې دي که یوه لوری نو نیم مال وکړه ډېرې لوریانې وي نو سلسانه او د مور دپاره سلس دی او یا سدس دی او د پلار دپاره سدس دی او د ښځې دپاره اتمه ده او یا څلورمه ده او د خاوند دپاره څلورمه ده او یا نیمه ده نو دا تقدیر دی لومبنۍ د تقدیر معنی پکې راغلله دویمه معنی پکې د قطع ده نصیبا مفروضه نو نصیبا مقطوعه د هر وارث حصه د نورو نه جدا کړې شوې ده او اعتاب لا عوض ده دې مړي له چا څه ورکړي ده مړي مال پاتې شو جمدو له دې جمدو خو هېڅ هم نه دي وکړي اعتاب لا عوض ده او په معنا د انزال هم ده الله نازل کړي دي حصې او په معنا د بیان هم دي الله بیان کړي هم دي
او الله حلال کریم دی دا ټول معنی پدې کې راغلی. اوس تعریف د علم الفرائض د میراث د علم تعریف چې دی ناغدار چې علم به اصول من فقه و حساب دا یو علم دی د دې خپل اصول دی او قواعد دی پاغه کې حساب هم شته او فقه هم پکې شته او تعرف بها حق كل من التركي دا تركينا دا ارجع حق بك معلوميجي او موجود دا علم تركاتي دا مولينا سباتي شويدي اغا تركات اغا مال متروكا دا اوپا جمدوبان تقسيميجي استحقاق التركات يا تقسيم التركات او غرض و غاية دي علم ايصال الحقوق الى اربابها هر يو حق دار تقبل حق رسول يا اقتدار على تعين السهام لذويها على وجه صحيح اوز دا علم ميراثو دا دا كم زي نراوت للي دا دي اصل كم زي كده نو اصل دا ميراثو یو قرآن دی او دویم حدیث دی او دریم اجماع الامت دی او قیاس پکی نشته دی زکا دری دلائل دا شرعی قرآن حدیث اجماع دا مثبت دی او قیاس مظهر دی نمثبت نو دیده که خو اثبات کیگی نو قیاس لپکی دخل نشتا کتاب سنت اجماع دا مثبت تی اثبات دا حقوق کی او قیاس اخو مثبت ندی مظهر دی او حکم دا دی علمی میراث سشی دی وی دا فرض کفایی دی جنازہ فرض کفایی دا دا فرض کفایی سا مطلب مڑی اوشو پکلی کی یو کس راغی د دې مړی جنازه اوکړله د ټول کلی غاړه خلاصه ده او که یو قسم د جنازې اونکه داسې خخ که دا ټول کلی ګناهګار دی نو علم میراث په دې ټوله علاقه کې یو صاحب د هغه زده که د ټول کلی غاړه خلاصه ده او که په ټول کلی کې یو بندم نو دا ټول کلی ګناهګار دی ټیک شوله نو علم میراث فرض کفایی دی پا علاقه که یو بنده دی وی چه اغا لده میراث مسئله ورزی چه لچه ضرورت شی اغا ولی لار شی وطوی چه زما دا فلانه وفات شی دون دون وارسانی مال بسنگ تقسیم بس دا غلی را چه یو صحبی اقصی عبدالشتا دا میراث مسئله دا لکی دا طول چار صدی دا اشنگر غال اخلاس صحبی اقصی بدل فیصله او کی او که پا طول علاقه که یو قسم نو نو ټول کلی مجرمان دی فرض پریخی دی او فضیلت دا دی احادیث میں در تووی چی دی تا نصف العلم ویلی شوی دی او پیغمبر علیہ السلام بار بار پا مختلف انداز کی فرمائی جداز دکی او ارکان دا علمی میراث دری دی یو وارث دی بل مورث دی او بل حق موروثی دی یو وارث دی چې بنده مړ شو میراث به چاله ورکوي نو وارث پکار دی او بل دا مورث د چا نه چې مال پاتې کیږي نو هغه پکار دی او بل مال موروثه نو چې سړی مړ نی نو میراث مسله به د څه نه وکړي چې سړی جمدی وي نو میراث مسله پیښیږي وایه که نه میراث مسله پیښیږي ولی نو سر څه پیښیږي اخره زمانه ده پیښیږي یو سړی راغی وی دونه مې زامن دي او دونه مې لوڼه دي او یو مې ښځه ده او زما پکې سویمه کیږي او د دې پکې سویمه کیږي ما ورته یې ټول ستا کیږي وی نه که نه زامن مې اغ غواړي د فلاني مولوي صاحب رالیږلی ما چې هغه له لاړ شه زما پکې سونه کیږي او د زامنو مې سونه مې ایسم د زامنو نه کیږي نه وی نه که نه ته ووایه که نه په جمدون باندې میراث تقسیمیږي مې په جون میراث نه تقسیمیږي چا لم مه ورکوه ټول ستاره چې کومې پورې سړی جمدې دی نو د زوی او د لور وغیره حق نشته
چې زما پکې مال کیږي او مال را زامن وای منګ لې سرا کا زامن یې سنشته چې کله مرشي نو بیا بیا زامن یې سوشي نو ارکان د دې درې دي یو مورث او دویم وارث نو کوم مورث میراث پرېښوده خو وارثان یې یوم نشته نو بیا میراث څه ته وایي خو مال به ټول بیت المال واخلي که نه او که نه وارث هم شته مورث هم شته خو کنګال جیب لاړه نو بیا به څه تقسیم کوي سړی مړ شو او جامې هم په تن خپلې نه وي او زوی هم شته هټه کټه نوجوان زوی دی هغه هم خوار دی نو څه به تقسیم کوي خاورې به تقسیم کوي بس خلکو ته یې چنده وکړه چې کفن والا والو دې دی کې میراث کم دی نو یو به مورث وي بل به وارث وي بل به مال موروثي وي د ارکان ثلاثه او شرایط ثلاثه د میراث دپاره درې شرطونه هم دي یو موت المورث چې مورث جمدي وي نو میراث نشته نو مرګ د مورث حقیقتا وي که حکما وي حقیقتا خو داسې چې بابا مړ شو تاسو جنازه وکړه او خاورې مې پې واړولې او دوام وکړه واپس شوې دا موت المورث حقیقتا دی او موت المورث حکما ده چې یو سړی د کوره لاړه روغ جوړ لاړه اړو پته ونه لګېده دا څلور نیمې شلې کاله تیر شو سړی کور ته بیا رانغی نو بابا لاړه پخکته او معلومه نه شوه پته بیا رانغی کور ته نه دی راغلی نو دا څلور نیمې شلې کاله چې تیر شو نو دا سړی حقیقتا نیم خبره خو حکما دی مړ شو اوس به مال تقسیم شي نو موت المورث حقیقتا وي که حکما وي او که تقدیرا وي تقدیرا به څنګه وي لکه یو زنانه ده او هغه چا وواله او چې وی وهله نو هغې ماشوم مړ پیدا شو نو اوس دغه ماشوم د ده دا مرګ تقدیرا دی او په دې کې غره د دیت شلمه عیسه پې مقرر شله او د ده د دې ماشوم دا مړ چې پیدا شو د ده مور دا پلارې دی هغوی ته به ورسیږي نو موت المورث تقدیرا او دویم شرط چې دی نو هغه پکې وجود الوارث عند موته حیا چې بنده مړ شو نو یو وارث یې جمدی دی حیا حقیقتا جمدی دی حقیقتا لکه تاسو یې وینئ چې د جنازې کټې یوړه او یا به تقدیرا وي لکه سړی مړ شو او کور والی پاتې شوي د هغې ماشوم شته لا پیدا نه دی نو دا چې لا پیدا نه دی نو دا وارث دی او تقدیرا موجود دی چې دی پیدا شي دی به د پلار مال کیسه واخلي او بل علم به جهت ارثهی چې دا د مړي ښځه ده او که دا د مړي خاوند دی او که دی زوی دی او که دی پلار دی نو دی شرایط شو فإنه نصف العلم فإنها نصف العلم نو دیتا علم نصف علم ویلی شوی دی نو نصف العلم و تا پس اعتبار ویلی شوی دی نو بعضی مولیان وی دا پیغمبر علیہ السلام خبر دا و منگ پی پوی گنا بس خدای و رسول خپوی گی چی نصف علم دی سنگا خاموشی پا کی خدا او بعضی وی نا دا نصف العلم دی په دې اعتبار باندې لکثرت البلوا دا مسلې ډېرې پیښېږي هر ځای کې مړی کیږي او هر ځای کې د مړي د میراث مسلې وي وعموم الاحتیاج الیه او بعضې وایي نصف العلم ورته په دې اعتبار ویلی شوی دی چې یو د انسان د جن مسلې دي یو د مرګ نو دا تمامې مسلې د دې تعلق ده جن سره دی او د میراث مسلې د دې تعلق د مرګ سره دی جميع العلوم يحتاج اليه في حياته ټول علمونه د دې په جن کې حاجت پیښېږي او دا فرایض چې دی نو بعد مماته او بل وجه دا ده چې دا ملک دوه قسمه دی یو ملک اختیاري دی
بل ملک اضطراری دے اختیاری دے تو چپا بیا وانے یو شے اخلے او یا خرسے نو بایع دا سمن مالک شی پخپل اختیار مشتری دا مبیعی مالک شی پخپل اختیار که علی نوالا و که نالی مالا تک شلا خوخ دا اخپل دا که علی والا او که نالی مالا دا غرنگ سوک در لحی بس ہی سیز در کئی یا لکا طالبو دا کتاب میں تال صدقہ در که دا واخلا زما و تاجت نشتا زی نالم صدقہ نالما حیبہ در کوم نالما پزوری نشی در کولی نکا حیبہ دو که صدقہ دا پخ پل اختیار والو پخ پل اختیار مالا نو دا ملک اختیاری دی او میراث دا سے ملک دی چی دا غیر اختیاری دی چی پلار دی مرشو او تاوی زما دی قسمی چی دا پلار پا دی مال که بزا حسم ناخلما حس شیبم ناخلما پلار دی مرشو مال تا تا در ووڑی دا او تا حانش شو دا قسم کفارا ورکا تا با دا قسم کفارا ورکی او کتاوی که ما دا پلار پا مال که دوم را دقم را شیم پک واغشتا نو دا خپل ناوی دی را باندی طلاقی چی دا دیوی او سار لی دا پلار پرس چلو شو پات شو بس تا تا مال لور سے دا خپل ناوی در باندی طلاق شو غیر اختیاری تو خینا لے خو غیر اختیاری مال تا تراغی او زا کار دی خراب شو او یا وتا نصف العلم پدی وجه ویلی شی لکسرت شعوبها او یا وتا ردی وجه نا نصف العلم ویلی کی گی چه مشقت پدی علم کے زیاد تی یا وتا ردی وجه نصف العلم ویلی کی گی چه دیکھ ثواب زیاد تی دا علم میراث یو مسئلہ دے زدکڑا سل نے کہہ دے اوشولی دا فقہ یو مسئلہ دے زدکڑا لس نے کہہ دے اوشوی نکر طول فقہ مسئلہ راجمہ کے اغین لس جوڑے کے او طول میراث سل تے جوڑے کے او دا طول میراث نہ لس مسئلہ جوڑے کے ثواب بددوارو برابر شی نفا انہو او فا انہا نصف العلم قال علماؤنا رحمهم الله تعالى زمان مولیان خدای دې په رحم وکي او وی وی بس ته چوټی کې بس ښه زمان مولیان وی چوټی کې